بر دا انسترکشن هم کتلی کنه انस्ट्रक्शन that is your open book examination दे सही ना कॉपी पेस्ट वगैरह बने कोई 3000 वर्ड्स चिकन दें तो उसको इजाज़त तेरे दी हाँ डायरेक्ट राजू दगा तेरी सिनारियो था सिनारियो दा सी सीन देगा ना लग दी ख़राशी में ख़तकीन है रगप मरागस तेरे سوق سینیار ورسوق چاته نه ایکسپلین کوي صحیح راځه ما په سر درد لږه ته ایکسپلین کوم ها نو زه دا څه ته غپ لګوي شي سیریز وګړه دا پیپر کله سٹارټ ولې نه تاسو بیا دې پته ولګي چې صحیح صاحب خرازو سیناریو ته ډایرکټ صحیح نه ګوره سیناریو د بار نه ول اخر سره پورې کوم دی داسې سین دی چې وایند تاسو بر وایند دغه د لیرا غټ غټ پنکی چلګي دی صحیح ده د دې یو پورا یو غټ ایریا د پاګه کې د غوان دغه لګیدلی نه ټرباینز چې کوم دي 9 ټرباین 10 ټرباین لګیدلی راس نو پدې من بیا چې کوم د دې لپاره د سکیورټیز چې کوم ایجنسیانی کنه بانک دلته کوم سکیورټی ایجنسیز دي نو پدې کې د سکیورټی افیسرز کار کوي صحیح ده نو پدې کې یو سکیورټی افیسر چې کوم دی پدې کې یو نایټ شفت دی په کې ډے شفت دی نو باقي کې سکیورټي افیسر چې کوم دی د سنو فال د وجې نه څه چل شوی زخمی شوی دی خوب شوی بس ټوټل سیناریو د دې نه تاویږي راته صحیح د شارټ ټیم یې دقه دی باقي راځو ډیټیل ته دا چې کوم اولنې ډیټیل دی زموږ سره دا د کپنۍ د دې دغه بیک ګراوند حوالې سره دی صحیح ده نو سکیور نیشنل دا د دغه نوم دی صحیح ده د دې ارګنایزیشن یا د پرایویټ کمپنۍ نوم دی is a private owned security services organization د دې خبره دغه پوینټونه نه دلته اول کو رسیدل تاسو ته بیا دا کوم نو دا یو پرایویټ ارګنایزیشن د سکیورټي لکه دلته سکیورټي کمپنۍ نه صحیح ده they succeeded in a recent takeover following the bankruptcy of another security organization مطلب دا چې recently کوم دی دا چې کوم سکیورټي ارګنایزیشن دی دا بانکرپسي چې کوم دی دا هم دی سکیورټي ارګنایزیشن دغه سره صحیح ده نو دې سره چې کوم دی ټیک ور کړی دی یا د سره ارګنایزیشن سره کار شروع کړی صحیح ده restructuring of the organization mean that the secure national operation from a head office in a city center بولې لیټ شو لګا ها نو کوم چې د سکیورټي نېشنل اپریشن د زم سره صحیح ده نو دا د کوم ځای نه کېږي دا ډیل کېږي یا چې کوم د اپریټس کېږي زم سره هیډ افیس چې کوم دی د دې په کوم ځای کې مین سیټ کې دی زم سره صحیح ده the new owner is the managing director and a board of 6 other directors from a management team مطلب دا چې د ایم ټي کوم مینجمنت ټیم دی په دې کې کم کسان دي د چې کوم اونر دی زم سره به کې خپل سره ایم ډی دی صحیح ده او 6 other directors چې کوم دي زم سره مطلب دا چې ایم ډی دی به کې او ډایریکټر دی به کې بس په مینجمنت ټیم کې زم سره دا به کې مینجمنت نو دا ایم ټي بار مخ ترازی نو دا ځین کې کینو د دې صدغه نشته رول مخکې صحیح ده د پیپر حواله سره بس دا چې بیک ګراوند دی باقي چې کوم د ریسټ اف د هیډ افیس ورکرز چې کوم دي زم سره دا چې کوم زم سره لاین دی زم سره consists of various departments comprising of human resources like you HR department nishta IT کې شته finance department شته او دین علاوه چې کوم دي زم سره general administrative دا به کې هم شته صحیح ده نو دا په ډپارټمنټ 3 ډپارټمنټ صحیح ده د دې څه دومره په پیپر حواله سره امپورټنس نشته ده خا د ارګنایزیشن اوس دا لنګ چې کوم دي زم سره The organization has 5 regional offices across the country. मतलब دا چې ټوټل کپنۍ کې 100 افیس دی غټ غټ افیسونه سوري 5 دي سره صحیح ده پدې کې چې کوم د ایم ټي مطلب مینجمنت ټیم پدې کې کم کسانو پدې کې ډایریکټر وزم سره ایم ډي وزم سره او چې به کې ډایریکټر وزم سره صحیح ده is satisfied that the regional offices manager اوس په regional offices کې ځان له منیجران دی هغه ته موږ سوي RO MS ته شارټ وای صحیح ده د دې په صدقه ریجنل
offices managers چې کوم دي سم سه officer managers successfully manage on site security operations مطلب دا چې کوم MT دي نو مینجمنت ټیم کې څوک څوک بره چې کوم ډایریکټرز مونږ ویلیو او میم ډي او ډایریکټرز هغه د دې چې کوم ریجنل افیسرز منیجر د دې نه سټیسفاید دي چې را کار په وخت آن سایت باندې صحیح روان دي صحیح ده نو د MT only gets لکه اوس MT کم کسان دي ټاپ منیجمنت ویلو کنه په دې باندې مونږ باس کړي والریډي managing director او ډایریکټر دی پکې we only gets involved with significant problems مخکې موږ دا ویلو چې کله ټاپ منیجمنت په سکه انوال کېږي چې کله زموږ سره significant issues دي دا زما ریکارډینګ روان دي سره که موبایل مين ته ریکارډینګ کې زما روان دي اندر یوټیوب ته وخیږو الته نه بیا وګورم نو کته سره موبایل دې ستړی کوي نو ټینشن نه بنه کا او زما ته پراپر ریکارډینګ روان دي صحیح اسانات دې موتیل مال زما یوټیوب چینل نه بیا وګورم نو ګوره دلته دا ټوټل یو پروسس ټاپ منیجمنت هم دی کې لوور منیجمنت کې او میډل منیجمنت هم کې ایکسپلین شوی دی نو MT چې چرته مرادي نو د دې نه وتاس دلته سو کاله ټاپ منیجمنت منیجینګ ډایریکټر او ډایریکټر څخه کوم دي سمسا نو دیو پس کې ساري چې کله سیګنیفیکینټ پرابلمز دي اله پکې سالي صحیح دی نو دا مخکې موږ وکړو د ریجنل افیسز operates 24 hour every day مطلب دا چې دیو 24 hour on duty with a reduced number of worker between 2 والا 6 PM پوری فار ډیلینګ وذ ایمرجنسیز مطلب دا چې 24 hour دیو ډیوټي کوي خو 24 hour کو ډیوټي نه کیږي نه خو بده کې څه دي 6 چې کوم زم سره ریډیوس نمبر دي زم سره اگر 20 والا د 6 PM پوری دا چې کنورټ کی پته نشي سټیم راځي نو ایمرجنسیز کې چې کوم دي دیو ډیل کوي نو مختلف قسم ایمرجنسیز راځي دا دیو تاواله کړی دي صحیح ده was صحیح کې سره دي زینه strategy صحیح ده most of the regional workforce are made up of security officers working on site where security national have been awarded contractor to operates لکه دا لاین چې کوم دی زم سره صحیح ده نو regional workforce ګوره یو regional چې کوم منګ ویلو MR MOS چې کوم زم سره regional offices manager چې کوم زم سره او دا زم سره سدي SO دي نو دا زم سره سره ریجنل ورک فورس کې راځي زم سره مطلب راځي سکیورټي افیسرز چې ودا SO نو دا هم عام نارمل چې کوم سکیورټي والا دی هغه یاته عام کسان چې سره کار کوي نو دیو چې کوم دی په ورک سایت چې کوم پریکټیکلی ډیوټي لکه مطلب دا ډیوټي والا کول چې را آن سایت ویر سکیورټي نیشنل هاف بین ایوارډ ټو کنټریکټ ټو اپریټس دیو چې کوم ډیلی بیسس باندې کوم اکټیویټیز دي سکیورټي ډیوټي والا کړلی صحیح ده No, around the country, मतलब total country, security national operates 818 sites and employ 2404 security officer to operate these sites. मतलब दारे the दिवस रो total 100 site थी 818 site माने कंट्रोल कई और total पे किसो वर्कर कार कई अद्दा 2404 जिकम दी दे तमंग सवायु SOs security officers होता है सही ना दावर बन कोर्स the sites generally have more than one SO on duty at the same time मतलब دا چې په سایډ باندې زم سره د یو نه سیوا سکیورټي افیسرز دي صحیح نه بینک کې څنګه زم but there are a small number of sites मतलब دا چې د دې سره 91 sites دي only one SO is only duty at any one time मतलब دا چې 91 بګی داسې سایټس ته چې لکه دلته وری چې را دیو سره داسې سایټ چې پاره کې مور دین 1 SOs دي خو 91 بګی داسې سایټ چې یو SOs دي بګی صحیح ده نو دا از ا نیگیټیو پوینټ تاسو کنسیډر کولای شئ صحیح ده هایلایټ بګی دا نیگیټیو پوینټ دیس از اوس چې کوم زم سره د SOs چې کوم دي زم سره مخې ته ګورئ صحیح ده و the SOs چې کوم security officers دي زم سره complete a training course to obtain a required government license RGL چې ورته زم سره and also trained as a first aider نو دا مطلب دا چې کوم SOs دي زم سره دیو ته ټریننګ ورکړل شوی دی سکیورټي حواله سره او دین علاوه فرست ایډ ټریننګ هم هغه سره صحیح ده نو دا پسې کې راځي را ټریننګ او دا په اکټیو مانیټرینګ او ریاکټیو کې راځي کوم څه ودا خو نه نو څنګه پیپر نه ځي سوچ دی بل طرف ته نه
ګوره د ایسوس کمپلیټ ټریننګ کورس ټو obtain a required government license RGL چې ورته صحیح ده and also train as a first aid نو دا active monitoring شو reactive دا active monitoring شو صحیح ده دا کوېسچن نه به دي کې دنه وره ذکر تر پوینټونه هایلایټ کوم صحیح ده دا په active monitoring کې راځي only licensed security officers چې کوم دي زموږ سره are allowed to be on duty at the site مطلب صرف security officers allowed دي دا ته نو دا هم پس کې راغی په active monitoring کې صحیح دي چې only authorized person چې کوم دی ډیوټي وغیرہ دغه ته allowed کوي زموږ سره صحیح ده دین علاوه کوم دی زموږ سره دین علاوه کوم دی دا بل یو کوېسچن به راغلی دی منیجینګ ریسک حواله سره هم دا 2 پوینټ ډیر امپورټنت دي صحیح ده چې را دیو ټریننګ ورکړی دی او فرست ایډ موډ کړی دی او آلریډي سکیورټي افیسرز الاؤډ کړي او چې کوم ټرین اټینډ کړی دی صرف دا وته الاؤډ دي زم سره صحیح ده نو دا هم یو کوېسچنز پکې دي دغه والی سره منیجینګ ریسک والی سره نو دا هم امپورټنت پوینټس دي راغلي ولې سره خاص سکیورټي افیسرز چې کوم دي آر ریکوایرډ ټو اټینډ 1-to-1 meetings twice a year with regional officers managers at their regional offices مطلب دا چې را دی مونږ دا شرط یې خېری چې را دیو په کال کې خامخا 1-to-1 میټینګ 2000 سکه اټینډ کوي سره صحیح ده نو دا پس کې راځي اکټیو مانیټرینګ کې راځي صحیح ده او دین علاوه منیجینګ ریسک کولې سره هم دا پوینټ خاله نو these meeting are usually to discuss progress receive feedback and resolve any local issues چې کوم دي سره صحیح ده نو په دې کې دا نو دا هم اکټیو مانیټرینګ شو هم بګي منیجینګ ریسک کولې سره هغه راځي اوس پریکټیکل چې کوم د ورک سایډ باندې اکسیډنټ وغیرہ شوی دی هغه حواله سره بحث دی دا language secure national has been responsible for security at an onshore wind farm for 10 years onshore او دغه پیج نه پتا سو offshore صحیح ده مطلب دا چې را wind farm پیج نه کنه تاسو دته دغه غټ سيزونه لګولي او د هوا راځي او بجلی اوین اقا دا څه کوم نه سره د دې سره دا ټیکر کوم وخت نه 10 years چې کوم د دې سره دا کانټراکټ د سم سره 10 year نه باندې کې کار کوي نو the wind farm is in a remote location that has annual average temperature between -5 degree 23 Fahrenheit and 13 degree 55 Fahrenheit مطلب دا چې دا لکه wind farm په ریموټ ایریا کې مالته چې هوا مو لګي کنه په خارونو کې خو نه کنه نو هغه ایریا کې ټمپریچر زموږ سره سوده انول دغه ټمپریچر چې نو -5 نه والا د 13 په منځ کې مطلب ډیر harsh temperature دی تمګو صحیح ده when constructed کله جوړ شوی خو د سایت have لکه کله نه چې 10 years شوی دی یو دا چې کله نه جوړ شوی دی نو when constructed the site had 5 wind turbine across a fence in hillside مطلب دا چې کله جوړ شوی نو صرف 5 turbine وکي فین hillside با فینس خو پیژنې دا بونډریوال پدې کې دنه صرف فایل لګا دي سم سره او hillside دی وره صحیح ده hillside خو پیژنې تاسو د غرونو سایډ with a gate house پدې کې gate house ازم سره at the entrance where the security officers are based مطلب دا چې کوم په گیټ ورننوځي چې دلته security officers چې کوم دي ناس وغیرہ لکه عام دغه کې چې کوم سره a year ago یو کال مخکې کې سره وای the fence in area was expanded and 5 more wind turbines were added to the site مطلب دا چې 5 کال مخکې دي ته 5 نور اډ کړي دي نو دا فینس هم څه کړی دي سیوا کړی دی ورته to help ensure that there are no unauthorized visitor to the wind farm مطلب دا چې دلته چې کوم مطلب دا چې لکه اوس تاسو راننوځي کنه لنډ په کوم په دې لاین باندې تاسو چې کله ننوځي یا تاسو انټرنیشنل کمپنی کې کله کار کوئ کنه نو تاسو کله انټرست ګیټ باندې ننوځي نو کارت به درکې هغه سوایپ کوئ نو اتوماتیکلی ازيري چې لګي هغه سکولونو کې نن سبا اتوماتیک ازيري چې لګي دلته د سیستم کړی دی د سره وره چې ان اتورایز پرسن رانه شي نو دا پس کې راغی په اکټیو مانیټرینګ کې ریاکټیو کې اکټیو کې راغی او دین علاوه منیجینګ ریسک هم راغی سره صحیح ده نو د سکیورټي افیسر پیریاډیکلی patrol the site to check the perimeters and the location around each wind turbine مطلب دا چې کوم سکیورټي افیسرز دی هغه په دې کې پټرول هم کوي پټرول خو پیژنې دا چکر وال هم سره صحیح ده نو چې ان اتورایز پرسن مطلب دا نه پینسز دي کنه چې څوک رانن وځي نو دې پټرول دا پس کې راغی په منیجینګ ریسک کې راغی په اکټیو مانیټرینګ کې راغی زم سره صحیح ده
How a new design of electronic monitoring system was installed to replace an outdated one at the same time that the additional wind turbine were installed. मतलब दारे वो जिकले new additional turbine install किया उन्होंने देश सारे electronic monitoring system जो electronic monitoring system से तो दाक कैमरो लगा बोलूँ था और दाक कार्ड मान या ज़ीरी लगा बोल या गुटा मान या ज़ीरी लगा बोल देता मंगा सोयू electronic monitoring system देता मंगा सरे दाई वो सारा उनसे करे हो install करे हो. No, security officers scan ID card at each wind turbine to confirm when they have checked the location, that location. मतलब दारे सेरा कलमा यो turbine तो security officer तो इजाज़त ही सिर्फ करना. नो जिदा बकले enter किए थे नो आगे बद दखल अज़ीरी लगाओ ले यार ज़दी तो enter शुमा. दसरा पारा चेक कोल लो पारे याद करना पारा. अगर for example सबार की इशू ज़रात ले शिकना. नो चेक इशू ज़रात ले नो सिर्फ दाबा enter किए दो बल सोखने enter किए दो. नो आगे बखपल कार्ड स्वाइप का सही था नो आगे ना बदलिए तज़ीरी पता लगे ना नो दा बस की रागे एक्टिव मॉनिटरिंग अवल मैनेजिंग रिस्क की सब रागे सही था हाँ द स्कैन डेटा इज kept in a digital log that the authorized automated system periodically sent to the regional office. Da be the regional offices rasa kadu connect kale ho laga banku nu kichi sangai dari chita ziri wona ke main offices sa ziri so sera no this idiu da automatically bada alta regional office ta pata lage this shira plan ke security chizam security officer da ganan da activities ke nan turbine ta enter shon ndi se tanan balsita de da gata enter sho saida no da automatically periodically bal tatna. The log scan also be accessed on a computer at the gate house. दिन आलोची कम दादियों से दा कम स्कैन दबारा कम सिस्टम होनो जिद्दी बकला लाग किए दे मतलब लागिन किए दे वो दागा ता नन्वता मा नदियों पर अखबार दागा उनसे का स्कैन का हुए दा टोल पसी की राजी पे एक्टिव मॉनिटरिंग की राजी और पर मैनेजिंग रिस्क की राजी दा पॉइंट होना सही ना. If the regional offices does not receive data after 6 hours, मतलब दारे ची regional office दियो automatically करा दाके क्या दज़म सर सही ना? चिद्दित लगा दियो बकिदा शर्ती खे बेचारा 6 hours कबल का दियो तो data receive नशो नो दियो तो पता लगी चारा सब मसला the security officer ता या सा issue दज़म सर सही ना? The security officer are connected by the office to determine whether there are any issues. नो लगदा में बिया दा कौच यार अच्छे गिनती वो शुरू द प्लान की सिक्योरिटी ऑफिसर से पता न लगी यार प्लान की सही ना नो 24 आवर कॉन्टैक्टेड की प्रॉब्लम सर नो दाऊं पस की राजे मैनेजिंग रिस्क एक्टिव मॉनिटरिंग की राजे सही दा द्रोण की दाता असली कलेश was the mobile phone telephone या signal is only intermittent at the gate house but is unavailable further into the hillside. मतलब दारे चरा पर गेट हाउस में मंगे कल नन्वतु दन्ना या दगान नन्वजी दा सिक्योरिटी ऑफिसर्स नुदल तब मोबाइल या टेलीफोन सिग्नल्स वगैरह जो कम दे कार काओ वो हिल साइड मानी बे ब्या सकाओ कार न काओ लगे ब्या हिल साइड तब रन अवेलेबल सी ना या शॉर्ट रेंज या टू वे रेडियो आर यूज्ड टू दीस सर्कमस्टांसेस नु ब्या वदी उसे चल काओ नो बे बदियो चिबर कम हिल साइड नो अलता बदियो शॉर्ट रेंज टू वे रेडियो सिस्टम सका इस्तेमाल हुआ सही ना हाउस दाले नो द साइट इज ऑपरेटेड बाय टू सिक्योरिटी ऑफिसर्स नो दाकम ची मौजूदा साइट थे बस पदी के सो सिक्योरिटी ऑफिसर दी टू सिक्योरिटी ऑफिसर्स दी द डे शिफ्ट चिकम दे दीता डीएसओ डे शिफ्ट सिक्योरिटी ऑफिसर has worked at this site for 5 years मतलब दारे चरा चिकम DSO दिनो दियो दसो सुमरोख न कार के देता 5 years न कार के दम सही ना no the current night shift night SO चे देता NSO सही ना night shift security officer चे होता है as relatively new and transferred to the site 3 months ago मतलब दारे दा न्यू रागली दी और दियो पति लका डे 5 year ना तो दियो दलता दी और नाइट चिकम दे 3 months मस्के चिकम दे साइड तरह गली सही ना हाँ द DSO चिकम दे डे शिफ्ट द चिकम दे सिक्योरिटी ऑफिसर्स चिकम दी वर्क 6 to 18 and the night shift officer work 18 to 6
مطلب دا چې دغه ته واړوي نو دغه سار ماښام دغه جوړېږي صحیح ده. نو سیکیورټي نیشنل پرووایډ ریلیف ګارډ ټو کور فار سیکنسز اور اینول لیو مطلب دا چې کوم نیشنل سیکیورټي چې کوم د دیو ته په دغه کې مطلب ویلفیر کې څه ملاویږي چې کوم دغه دی دا که بیماری نو ګارډ ورکوي چې تاسو د هغې په ځای ډیوټي کولی شئ یا اینول لیوز ورته هم ورکوي صحیح ده. No, security officers are instructed to arrive approximately 20 minutes before their shifts begins. مطلب دا مو د شرط خې چې تاسو به 20 minutes مخکې راځئ so that a shift handover can be carried out. نو چې کله نایټ شفت سټارټي یا ډے نو 20 minutes مخکې به راځئ. نو دې کې هم دا پوینټ هم تاسو په منیجینګ ریسک کې مطلب 20 minutes په ورکر تا کړو چې تاسو مخکې را رسئ سره دا هم په منیجینګ ریسک دا پوینټ راځي. اوس کوم دی دې ځکه چې کوم دی د اکسیډنټس په کومه طریقه شوی صحیح ده څنګه چلو نو د دې اکسیډنټ کې درې کوېسچن کلیئر کیږي تاسو صحیح ده. نو اٹ از ونټر مطلب دا چې د یخنۍ مطلب سیزن وغیرہ چلیږي and the first snow of the season has fallen more heavily than expected overnight مطلب دا چې کوم یخنۍ او سنو فال سٹارټ شوی نو هغه ډېر زیات سو تیز او ډیرو مطلب دا چې عام نارمل حالاتو نه ډیرو. while driving to work the DSO the day shift called the night shift security officer and left a message on their phone مطلب دا چې کوم زم سره DSO دي زم سره نو دا سره راتله ډیوټي لراتله نو چې کوم د شپې نه کوم واوره شي وغیرہ سیده نو که 20 منټ به مخکې راځي کنه نو تیاره به وغیرہ به نو دیو څه چل کړه میسج پرېښه په موبایل فون باندې چاته نایټ شفت والا ته سیده نو this was to inform the NSO چې کوم نایټ شفت افیسر that the DSO would be late because the snow was making the road difficult to drive on مطلب دا چې واوره شوي د روډ باندې ډېر زیاتې څه دي ایشوز دي مسلې دي زموږ سره مطلب موږ به لیټ رارسو. when the DSO finally arrived at the gate house 30 minutes late مطلب دا چې 30 منټه لیټ رسېدلی دي نو د NSO was not there مطلب دا چې کوم نایټ شفت سیکیورټي افیسر هغه په گیټ باندې موجود نه و but their car was still parked outside مطلب دا چې دغه ګاډي ولاړو سیکیورټي والا په خپل نه و. concern the DSO called the NSO mobile phone مطلب چې هغه ته کال وکړو د NSO موبایل فون ته but there was no answer مطلب دا چې څه جواب نه راتو نو د ریډیو د NSO مطلب دا چې کوم انور شارټ دغه سیستم موږ ویلو بار سي دا غیمه نیم ټرای وکړه and again بار did not receive a reply مطلب دا چې په اس طریقه هغه ته ریپلی وغیرہ نه نو after repeated بار د کوی fail radio attempts نو هغه مطلب دا چې سمځه ونه کړ فیل شو بار نو د DSO check the computer system to see what time the NSO last scanned their ID card مطلب دا چې هغه DSO check the computer system to see what time the NSO last scanned their ID card مطلب دا چې هغه کمپیوټر سیستم هم نو چې دی ID card سټیم سکین کړی و and at which wind turbine مطلب دا چې بیا هغه سیستم کو چې کم ټرباین سایت ته تللی دی it was wind turbine 9 مطلب 9 نمبر ټرباین ته سټیم تللی سار 3 بجې ښه ځکه چې شفت نایټ بدلی دو ډے والا راتله شپه مطلب the DSO decided to call the emergency sir ګور اوس دلته emergency والا کوېسچن شروع کیږي emergency سویم نمبر کوېسچن دی how manage the emergency approach ته سره کوېسچن څنګه دی emergency response based on scenario and the comment on how the DSO effectively manage 10.10 نمبر دی کنه 10 ته کوم نو دې کې دا ټوټل پوینټونه دا هم دا پوینټونه بتا سو لیکي خود ډایرکټ د سینې چې راواله یو کاپی پیسټ راکې صحیح ده لګ به دې بڑا چڑا کر صحیح ده د دې زین سټراټیجی اول بتا سو برو کې چیرې لکه مطلب ایمرجنسی څنګه رااله دې به ایکسپلین کوي چې چیرې ایمرجنسی څنګه رااله چیرې نایټ شفت والا چې کوم سړی واغه ټرباین ته تللی او هلته خوب شوی او د هغې نه پس بیا ایمرجنسي سټارټ شو صحیح ده نو DSO چې کوم دی اول نه پوینټ بداله کې چې د DSO decided to call the emergency services as a precautions as a لکه دته دا پته نه چې یاره سړی پته ورته نشته as a precaution ایمرجنسي والا ته په ایډوانس کې کال وکړو نو دا یو ښه خبره ده چې یو پازیټیو مونډ صحیح ده
یو دا پوینټ شو تاسو. It took the DSO 5 minutes to find a location where the phone signals enable them to make this call. مطلب دا چې 5 minutes یې واغسته څه شي چې هغه چې کوم لوکیشنز او غیره او زم سره نو هغه په ترو موبایل سیګنلز یا دغه شنو هغه ته دا چې کوم ورکرز دغه شی چې د غیب او د هغې د لوکیشن پته وته ولګي. نو دا دویم پوینټ شو تاسو. Then علاوه the DSO told the emergency services of the NSO likely location and provided the access code to the gate house. نو بیا DSO څنګه چلو کو چې کوم ایمرجنسي والا هغه د څه پرووایډ کړ دا غي لوکیشن یې ته پرووایډ کو او دین علاوه access code یې ته پرووایډ کو سیدی چې را پلان کې ورکر چې کوم د په پلان کې لوکیشن باندې او پلان کې access code تاسو دې ته لګین کې دي. نو دا څه شو دریم پوینټ شو صحیح ده په دقه دا کې. بل چې کوم د زم سره د DSO picked up their radio, a first aid kit and a blanket before going to find the NSO. was day shift officer چې کوم د زم سره سره د مخکې منګول چې را د فرست ټریننګ بریننګ یا سلګ لگا غسته نو د څه چل راوستو یو هغه ریډیو والا سیستم راوستو یو فرست اید کټ یو بلانکټ راوستو او سبسی وته NSO بسی وته نایټ شیفت چې کوم سکیورټي افیسر هغه بسی وته صحیح ده. نو دا څه شو تاسو سلورم پوینټ شو. بل چې کوم دی they found the NSO laying a few feet downhill from a wind turbine. مطلب دا چې نو نمبر ټرباین سره دا یو سیټ ته لاندې پروت و زم سره صحیح ده. خان وای the NSO was partially covered by snow. لکه دا ګوره اول څه چلو دا دغه چې کوم زم سره شرا NSO دا partially covered مطلب دا چې نیم واوري پټ کړو and visibly bleeding from a head wound. مطلب دا چې کاریدو چې سره هم پړسې دلې او وینه مینه تیسه روانه. نو د DSO ask what happened وغیرہ ایمرجنسی CPR وغیرہ کیسه ودا شروع کړه. نو د DSO ask what happened and the NSO try to respond before becoming unconscious. مطلب دا چې هغه خبري کوشش ورته وکړو چې جواب ورکړم خو هغه غریب بالکل بهوش کېدو ته نږدې و. نو دا هم باندې سری چې پراپرلی ایمرجنسی ریسپانس هغه چې کوم هغه CPR سیستم یو ته سٹارټ کو رسی وکي خبر او وکي ورنن واسي سیدا هغه هغه وکي ورنن واسي په دې پوینټ کې. all the DSO could understand was the word slept. مطلب دا چې سم DSO وغیرہ زم سره نو دیو ته اتوماتیکلی پته ولګي دا انډرستانډ شو سیرا سچل شوی سړی فائدہ لیدل اندي سیدا سلیپ شوی لکه سړی ته دا سچويشن نه پته لګي کنه. opening the first aid kit بیا properly first aid kit چې کوم د کولاو کو د DSO found only safety pins, disposable gloves and small plaster. مطلب دا چې هغه پته وي په سیفټی کټ کې دغه سیزونه صرف سو پراته وبګي. د DSO clear snow of the NSO مطلب دا چې DSO چې کوم دی هغه سنو وغیرہ دی خالق لا they put a blanket underneath the NSO څنګه چې as a part of the emergency first aid among ویل ولر سره هغه شان طریقه کار کو هغه کمبل ومبل وغیرہ تیسکو ا سټریچر چې موږ جوړ کړو ولاندې کو then cover them with their coat بیا کوټ وغیرہ کې را باندې کو نو they stayed with the NSO until the emergency services arrived. بیا دغه خواته ټیم هم تیر کو چیرې د سپور ایمرجنسي والا نه را رسیدل سیده نو دا ډیر یو خسته زبردسته پازیټیولی پوینټ دی زموږ سره سیده دغه وکړه د ته څه چلو کو دا ایمرجنسی والا چې کومه کوېسچن دی هغه په دې طریقه وکړي. دا ټوټل دی د دې پورې لاندې پروسه ان ایمبولانس arrived 40 minutes later and the NSO was taken to the hospital. بیا ایمبولانس پراپرلی راکې سړی ایمبولانس ته واچا ویوړ هسپتال ته they were treated for hypothermia. اوس hypothermia کې د شي سب ټریټمنټ هم کوي په دین علاوه head injury treatment ورکو and a fracture wrist چې کوم کلای وغیرہ کې سب fracture راغی مرده ته ټریټمنټ ولور. The DSO contacted the regional offices to inform them of the accidents. نو دا پس کې راغی ریپورټینګ کې راغی صحیح نه نو د څه چلو کو ریجنل افیسز ته چلو کو پراپرلی ریپورټینګ یو. DSO would remain on site when their shift ended until cover could be arranged. نو DSO چې کوم زم سره چې کوم شفت وغیرہ او نایټ شفت سیستم چې کوم پاتې کې نو د مکمل د شفت چینج کېدو پر سوال ته موجود صحیح نه. نو د NSO چې کوم دی واز off work for 6 weeks دا چې weeks پر چې کوم دی هغه چټي موکلا. during this time an accident investigation was carried out. د دې ټایم کې چې کوم دی انویسټیګیشن بیا هم څه کړه سٹارټ کړو سره صحیح ده.
نو دا ستاسو څه شو پراپر ایمرجنسي او یو لاندې پکې سره راغی اکټیو مانیټرینګ انویسټیګیشن پکې راغی اکټیو مانیټرینګ پوینټ پکې هم دلته راغی صحیح ده او ریټیو مانیټرینګ هم شو دا انویسټیګیشن اوس اډیټ چې کوم دی زموږ سره په دوه کې پتا سولې کې اکټیو کې او ریټیو دوه کې لیکل زموږ سره صحیح ده د اډیټ پکې څه کوېسچن شته اډیټ راولې سره Yes, sir. Monitoring and Actually, manual six audit. numbers failed. څنګه دی 6 number question. Monitoring and manual audit. لاندې وګوره نو اډیټ څه دی مطلب دا دی چې سټرینګ مطلب دا دی چې پازیټیو خبرې او دویم څه دی نه نه دویم کوېسچن څه دی اے وی دی کنه یاره بی څه دی تراغه how commend the strength of secure national approach to the audit مطلب دا دی چې دیو اډیټ په کومه طریقه کوي سیمپل دا مطلب دی صحیح ده نو دا ټوټل طریقه کار چې کوم دی تاسو ته لیکلی شي following investigation دا اډیټ یې څه دا وایي صحیح ده اصل کې انویسټیګیشن چې موږ کوو خو بیا موږ ډاکومنټډ فارم وروسته ګورو نو اډیټ چې کوم دی زموږ سره following the investigations secure national management team advise the regional offices to arrange for all full health and safety audit for the one site چې کوم دی سره مطلب د دیو ډیسیژن واغسم د دې ځای تاسو پوینټ دا غاري صحیح ده چې را دیو د ډایرکټ چې کوم دی په دې چې ویکس کې دنه دیو څه چلو واغسو چې را دیو ډیسیژن واغسو چې را ډایرکټ موږ څه کول پکار دي اډیټ کول پکار دی ډیسیژن چا غسته دی ټاپ مینجمنت غسته دی صحیح ده نو دا یو پازیټیو پوینټ دی سره No, this will determine what improvement would be needed to prevent a reoccurrence of the accidents. No, مطلب دا دی چې اډیټ او انویسټیګیشن کې هم موږ د قرار بازو چې واپس څه چلنے کې ری اکرنس نه کې مطلب فیلرز وغیرہ موږ څه کوو آئیډنټیفای کوو صحیح ده نو دا به موږ ته پته دی نه موږ ته دا امپروومنت پته ولګي چې را چې کوم فیلر دی موږ آئیډنټیفای کوو واپس به ری اکرنس د اکسیډنټ نه کېږي نو دا به بل پوینټ شو in experience external health and safety consultant who is chartered member of health and safety professional body would carry this out matlab that is properly external yo competent دغه چې کوم دی ولا هایر کو نو دا هم یو ثرد پوینټ شو تاسو سترونګ ثرد پوینټ دی صحیح ده چیرې دیو دا ډیسیژن کو چیرې موږ ایکسټرنل انټرنل اډیټ موږ ویلو کنه نو ایکسټرنلی یو اډیټر دیو هایر کو او اډیټر چې کوم نو هغه پراپرلی د ممبر اف هیلث اینڈ سیفټي پروفیشنل لکه څنګه چې چارټر ممبر یو دا پدی منی را دغه پویږي صحیح ده ځنی لایسنس کم چې ورک کوي صحیح ده پویږي په ډیسیژن باندې نو دا تاسو یو بهترین پوینټ شو د اډیټ والے سره بل چې کوم د زم سره 2 weeks later لکه 2 هفتې وروسته چې کوم دی on the morning of the audit regional offices management دا کیسه شمنګ ویلو صحیح نه meet the consultant on site مطلب دا چې properly چې کوم regional officers هغه څه تراله سایت تراله صحیح ده نو اډیټ روان دی کنه نو دا هم بل پوینټ شو چې پراپرلی چې کوم مینجمنت او ټاپ مینجمنت ایم ټي هغه پراپرلی ورک سایت ته وزټ وکړو پراپرلی صحیح ده د اډیټر لپاره نو دا څه شو سټرینث کې راځي صحیح ده دا پازیټیو پوینټ کې راځي while escorting the consultant to the gate house the ROM said مطلب دا escorting بس لار ماره کې وسه کې د سباس مست دی والے سره کاو صحیح ده the audit seems like a lot of effort for a site like this مطلب دا چې دا خبره ته په دې لار کې وکړه چې کوم اډیټس ته وغیرہ د زم سره صحیح ده لکه داسې قسمه چې کوم اډیټ کوو نو دیم کې ډېر زیات څه لګي ایفورټس پکې لګي او ډېر مطلب دا چې لګي یو ګرانه طریقه کار دی داسې خبره مو خپل مینس کې وکړه مطلب دا کوم سایت چې کوم لایک دیس ټف سایت او کې د شي یار صحیح ده سره نورې څه مسلې وي بګي once inside مطلب دا چې د اډیټ په دې دوران کې را خبره کوي صحیح ده the consultant asked to see all relevant health and safety documentations نو د consultant چې کوم نو دیو properly دغه نه سو
ډاکومنټیشن د هیلث اینڈ سیفټي وغوښته نو دا به کې څو پنځم پوینټ شو دا که شپږم شو پنځم شو په اډیټ کې صحیح ده documentation and properly the ROM become the regional offices management دغه سره provided them with a file from their bag مطلب دا چې را properly دا یو پوزټیو پوینټ دی چې را هغه چې کوم سایت ته راغلی نو properly documented راغلی او documented ځان سره وړي هر سایت والی سره نو هغه چې څنګه ډیماند وکړو نو داري کې ولا سور کړ ډاکومنټ یو ته ویلا چې را دا هم سره یو پوزټیو سټرینګ پوینټ دی this contained the health and safety policy मतलब در बदी के कम document health and safety policy हो बके dated February 2 2021 मतलब ना जी जड़ा हो बके a generic risk assessment पे क्यों loan in remote working activities guideline document for security मतलब ना जी loan working दबार जो कम guideline हो आहा बके so that is my documents बके नो मतलब ना जी जरा गोरा दे दिन तो रास्ते इस जरा loan working दल तसो موجود و already صحیح ده ځکه چې د سکیورټي افسر هم په لون ورکینګ کې راځي نو سټرینګ پوینټ به راځي صحیح ده the risk assessment was carried out in 2017 by the regional offices and contained no references to specific site مطلب دا چې دا یو نیگیټیو پوینټ خبره ده چې کوم ریسک اسسمنټ کړو نو هغه 2017 کې او دا به کې نو لیکل چې را پراپرلی موږ د خاص سایت کړای دي سره صحیح نو دا یو نیگیټیو پوینټ دی خپل ته څه دی strength याद है while warming themselves inside the heated get house मतलब दार इशारा दन नासु heated get house के दन नासु get house जान मतलब यखनी हो अगर वो रेजान बेगर मो सीधन वही the ROM told the DSO कम regional officers management to DSO तो day shift officers था security officer था on shift to take the consultant on a tour on the wine farm मतलब दार دنه ناسو بس یار پلان کې چې ته د لري سړی له ټور ورکا ورسره او چکر ورکا کم ځکه ته وایند فارم تا on the tour the DSO explained their day-to-day duties and told the consultant about the recent accidents findings نو چې کوم DSO نو هغه خو الریډي راغلی و کنه هغه ته واتس اپ ته وکنه نو چې د دینه د ډیوټیز ته پوسټ وکړي چې را ډیلی بیسس مې تاسو اکټیویټیز دي کم طریقه کار کوئ او بیا دا غینه علاوه چې کوم دی د دغه کې مو سره باسو کو چې را دا اکسیډنټ په کومه طریقه شوی صحیح ده نو دا څه شو پازیټیو پوینټ کې را لورای سټرینګ پوینټ کې را ل صحیح ده چې کوم ډے شپ افیسرز دا سکیورټي افیسر پراپرلی هغه د دې دغه سره کنسلټیشن نو کو په سمانی چې زموږ ډیلی بیسس باندې دا اکټیویټیز دي زموږ میډل منیجمنت چې کوم دی او دا غین علاوه چې کوم دی ورته پراپرلی لکه دا خبره ونه کړ چې را دینه ماته ایشوز جوړیږي خو پورا یو ایکسپلینیشن یې وته کو د اکسیډنټ صحیح ده نو دا په دې طریقه کار باندې تاسو لیکل کوئ لکه دا چې شارټ باندې لیکي ګورې غلط بیا ورډینګ کې مسله جوړیږي صحیح خو زبردست ایکسپلینیشن به یو پوینټ کوم لکه د دې نه تاسو دا وګوره پیر ګروپ پرشر مونږ ویلو کنه نو دلته پیر ګروپ پرشر سره پوزټیو دی نه بلیم کلچر شته چې را زه مطلب ساده لاشه به بدنام شوم نه کې سی نه کا پراپرلی ایکسټرنل اډیټر کې مونږ ویلو کنه چې اکثر انټرنلی سو پراپر انفارمیشن نه ورکي نو دی ورله سو ورکړه ورکړه ولا صحیح ده نو د دې ترغاس following the accidents the hillside still had patches of snow that had become hardened by freezing temperatures patches خو پیژنې دا وړه چې کوم سره مطلب دا چې د سنو هغه دغه بیا ریمیننس بیا پراته لکه باقی چې کوم اوره پاتې شي نو شپه به تیر شو نو هغه څه شي فریز شي او نه کلک شي بیا به سړی خوېږي هغه شان دغه شي نو the consultant struggled along the path as the snow and ice had not been fully clear مطلب دا چې دا کوم کنسلټنټ نو دا ډېر مشکل سټرګل سره چې کوم د خپل لار دا لارې چې کوم نو سپاګل د دې نه دا یو نیگیټیو پوینټ دی ګوره پراپرلی پکارو چې دلته لارې وي یو ځکه ته صحیح ده د انویسټیګیشن سایت ته چې دیو او پکارو چې دلته پراپرلی دیو دغه جوړ کړل چې را په وخت صفایي کولای دي اسمو گاړې موجود وي چې ډایرکټ سکولې صفایي کولای کرا سه ان وانټډ ایونټس راتله صحیح ده نو دې کمیټډ دیٹ ورکینګ ګوردا نیگیټیو پوینټ یو کچته نیگیټیو پوینټ په سینیارو کې دغه چې کوم سوت وي کلچر والے سره نیگیټیو څه خبره نو دا ولې کوي نو دې commented that working here during the winter must be challenging نو دا خبره د کنسلټنټ وکړه چې دلته په یخني کې کار کول وړي د سری مشکل دی کنه ګران دي دا خبره وکړه
خا د ډي اس او چې کوم دی ډے سکیورټي افیسر چې کوم agreed and remarked that they try to work faster to go back to the warm get house during bad weather. مطلب دا چې دا خبره مو ته وکړه دا یو چې یاره په یخنۍ کې بیا موږ څه چل کوو کوشش کوو چې زر کار ختم کو واپس یخنۍ د ګرموالي لپاره ګیټ هاوس ته لاړ شو. دا یو نیگیټیو پوینټ دی هرې په دغه کې موږ دا خبره کړو چې منډه بنوي سپیډ اپ پنه کې صحیح ده نو دا یو نیگیټیو پوینټ دی. The consultant asked the DSO if they were aware of any of health and safety documentation provided by the ROM. मतलब دا چیرې دا DSO دغه چې کوم کنسلټنټ د دې د DSO ته ویل چیرې کته ته د اویرنس یا درته نور د هیلث اینڈ سیفټي سره ډاکومېنټیشن باره کې څه پته نو ماته څه کا پرووایډ کا صحیح ده. خانو د DSO replied that they were given the document to read at their induction. نو دوی چې ماته صرف څه ډاکومېنټ راکړل دي انډکشن ټریننګ والا ډاکومېنټ یې ماته صرف راکړل باقي راته نور څه نه دي راکړل صحیح ده. نو they highlighted a lack of refresher training which they had raised is in issues at the multiple one-to-one meeting. मतलब دا چیرې دا خبره دا DSO وی چیرې دا خبره ما بار one-to-one meeting کوي کنه په لګه مطلب مخکې ویل چیرې one-to-one meeting به دیو twice 1 year کې کوي دوه ځله نو دا خبره مال ته بار هایلایټ کړی و چیرې چې کوم ریفریشر ټریننګ دی یا نور څه ایشوز دی وغیرہ دی د سیفټي والے سره ما الته ریس کړیو. نو دلته د ګدار څخه وای لیک اف ریفریشر ټریننګ مطلب دا چیرې ورکر ته ریفریشر ټریننګ نو ورکړل کیږي صحیح ده. دا هم څه شو نیگیټیو پوینټ شو زم سره صحیح. once back at the gate house مطلب دا چې دی واپس چې کله بیرته راورسید خپل ځګنی ته ټوره وکړو نو the consultant asked the ROM about accident investigation at the site. نو consultant چې کوم regional officer راغلی و سایت ته نو هغه سره په دې باندې consultation یا باسه اوسه پیسه چلو کو ته investigation حواله سره. نو the ROM explained that detail of any accidents in incident are recorded if they were reported. مطلب دا چې وی چې کوم اکسیډنټ انسیډنټ ډیټا ده نو دا به مطلب دا چې موږ به ریپورټ کړی دا ریکارډ کړی خو اف دی ور ریپورټډ کوم تر دې پته لګیدلی موږ ته ریپورټډ راغلی نو موږ به دا څه کړی وي ریکارډ کړی وي خو ریکارډینګ نو کنه ریپورټډ نو شوی کنه چې اوس ریپورټینګ نه شوی نو الریډي ریکارډینګ هم نشته د سره صحیح ده. نو دا هم څه دی نیگیټیو پوینټ ځکه چې د ریپورټینګ سره پراپر کمیونیکیشن نشته دی دلته. دا دی کنسلټیشن د انویسټیګیشن باره کې خبره وکړه چې یاره پریویس تاسو څه اکسیډنټ انویسټیګیټ کړل که نه دي نو هغه ورته ویلي چې یاره موږ ته د اکسیډنټ د ریپورټینګ نه دی شوی صحیح ده. نو که ریپورټینګ شوی نو چې موږ به انویسټیګیشن د دې انویسټیګیشن نه ضرورت راغی دغه DSO نه وی راغلی و که نه 3 months مخکې نو هغې ریپورټینګ وکړو که نه نو ځکه دلته دا دغه وشو دا زاړه چې کوم 5 year دی واړېلي NSO چې کوم نو هغوی داسې ریپورټینګ وغیره نه کوو صحیح ده. نو دا یو نیگیټیو خبره تاسو دلته لیکلی شئ. They also remarked that they doubted that all accident and incident were reported. मतलब that is چیرې دا ROM دا خبره کوي چیرې مونږ په دې شک کې چیرې دا اکسیډنټ او انسیډنټ چې مخکې شوي دي زم سره صحیح ده چې دا ریپورټډ شوي دي او که نه دي ریپورټډ شوي صحیح ده مطلب په شک کې نو اوس خو ته دلته کلیر شو که نه الریډي چې ریپورټینګ نه دی شوی. The consultant چې کوم زم سره thanked the ROM and DSO for their time and confirmed that they would take the information away for review and deliver a report to the management team. The management team کې څوک څوک ډایریکټر او منیجر چې کوم سره سره نو چې کوم کنسلټنټ او هغه پراپرلی سایت ته راغلی او د DSO د RSO د ROM چې سایت ته راغلی پراپرلی دی سره دیو کنسلټیشن وکړو او دا خبره کنفرم کړه چې رقم د اډیټ وغیرہ دا کی کوم انفارمیشن وغیرہ دي نو دا به موږ چاته ډیلیور کوو منیجمنت ته MT ته صحیح ده چې کوم ډایریکټر دی او دغه دیو ته به موږ ډیلیور کوو بیا په ټایم باندې. following the audit results اوس اډیټ ریزلټ راغی صحیح ده لکه مطلب میاش اډیټ واغسته هغه اډیټ ریزلټ راغی نو د MT چې کوم دی نو MT کې کم کسانو ټاپ منیجمنت چې موږ ویل صحیح ده. consider the plan for actions provided by the consultant and told to the regional officer to schedule annual risk assessment review for now on.
مطلب دا دی چې دیو دا خبره وکړل ته وچللی چې کم د اډیټ کم ریپورټ راغی نو هغې نو څه دیو ریمیډل ایکشن موږ ویلو که نه ایکشن پلان به جوړی که نه نو په ایکشن پلان کې په دې خبره باندې دیو کنسلټیشن وکړو ریجنل افیسر استعداد وکړو چې ته اوس څه چل وکړه انول ریسک اسسمنټ لپاره پراپرلی ته د نن نه یو شیډیول واچوه شیډیول ته کا مطلب دا دی چې یا به موږ 5 میاشتې پس ریویو کوو یا به 2 میاشتې پس ریویو کوو یا به 3 میاشتې پس موږ د دې خامخا خپل ریسک اسسمنټ څه کوو ریویو کوو زموږ سره صحیح نه they also told the regional officer that security officer from each site must be involved in the annual risk assessment review. نو دا خبره به هم کنفرم کړه چې کله موږ هیلث اینڈ سیفټي ریسک اسسمنٹ ریویو کوو نو سکیورټي افیسرز په کې موږ څه کوو لازم کینو اوس دلته چې کوم د ریسک اسسمنٹ ریویو یو دغه راغلی دی صحیح ده کوېسچنز هغه ټوټل آوټ اف مطلب د دې سیناریو نه آوټ دی خو څه نه څه پوینټ پکې تاسو دلته دې سره میچ کولی شئ صحیح نه نو اوس راځو کوېسچنز د ایمرجنسي ریسپانډ 10 پوینټ او ټوټل مې درته ایکسپلین کړل صحیح ده دغه د ایمرجنسي ریسپانډ کوېسچنز دي 10 لیکئ 12 15 به کې لیکئ خو پوینټ لا څومره چې دلته دی که نه دې نه به لږ غټ لیکئ څه بیس آن د سیناریو دی خو لږ پسې اخیسته غوندې راکاږئ 3500 پورې ورډ ستاسو ته اجازه شته دی 3500 پورې صحیح نه 3000 دلته دی خو 3500 پورې لاو په کوېسچن مې څوک نو دا کوېسچن خو به ایکسپلین کوم موږ که تاسو ځئ صحیح شو نه ده ماته زه به را یوټیوب ته خېجو مې کالته ګورئ بیا راوځئ اوس یې ډایرکټ خېجو ما صحیح ده زه تاسو چې رسئ ما به خېجولي صحیح ده بس ډایرکټ کوېسچن ته لاړ شئ هغه ځای کې نه وګورئ صحیح شو صحیح شو او چیټ جی پی ټي یوز کولی شئ صحیح ده خو داسې نه چې کاپي پیسټ وکړئ مکمل بین کړي باقي تاسو پوهېږئ باغې باندې په دې ایمرجنسي ریسپانس کې خو چیټ جی پی ټي اړو یوز کېږي نه صحیح ده ځکه چې دا ټوټل سیناریو بیس دی صحیح نه نو دغه 10 12 پوینټ جوړېږي په هغې کې ښایسته زبردست بولېږي دغه کوېسچن خو کلیر دی که نه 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 که څه کې سیناریو بیس چیټ جی پی ټي نه راځي دا تاسو ورکې سیناریو ریکمنډ آن د آو ډي ایس او افیکټیولی منیج د ایمرجنسي دا راځي بس چېرته که نه خو څه نه چې بیا ډي ته کې که نه مطلب مې دا دی ګوره چیټ جی پی ټي تقریبا 99.9% خلک یوز کوي نو د دې نه دا ښه نه ده چې ځینې کوېسچن یې چیټ جی پی ټي هوایي سره وکړي ځینې دې نه وکړي اوس که یو سیم کوېسچن راوالي دي او تاسو هلته ولیکئ او بیا درته ایشو جوړې شي هغه سال پیپر هم راغی دا په ګروپ کې شیر شو صحیح ده خاصیګن منیجینګ ریسک فار دوز ورکینګ ان سایټ د دې کوېسچن مطلب دا دی چې کوم ورکر دی په سایټ باندې کار کوي د دې لپاره دیو دا ریسک څنګه منیج کړو صحیح ده منیجینګ ریسک اصل کې دا کوېسچن چې کوم دی تاسو ریسپانسیبিলিټیز هم دای په ورک سایټ باندې چې کوم کسان په ورک سایټ باندې ډیوټي کوي دا غیر لپاره تاسو ریسک څنګه منیج کوئ صحیح ده نو د ارګنایزیشن اپروچ ټو منیج ریسک دیو ریسک څنګه منیج کړو په ورک سایټ باندې نو ریسک موږ څنګه منیج کوو دا غیر لپاره موږ څه کوو affecting security officer working at the wind farm has both strength and weaknesses مطلب دا دی چې دیو کوم managing risk لپاره څه کړي صحیح ده په کومه طریقه باندې ورکړي نو affecting security officer working at the wind farm has both strength and weaknesses مطلب دا دی چې کوم دیو risk manage کړي په ورک سایډ باندې security کوم officers وو نو چې دیو کوم کنټرول مې وغیرہ اغستیو صحیح ده سره صحیح ده نو په دې هم strength سو هم weaknesses وو نو دلته لاندې پازیټیو نیگیټیو دا راځي نو واټ ار د strength of their approach چې کوم دیو risk assessment managing د پاره چې کوم risk assessment کړو دین علاوه چې کوم دیو انویسټیګیشنز کړو صحیح ده د لپاره دیو کوم اډیټ کړو نو دای سو strength کنه د managing risk لپاره زم سره ورکر ته ټریننګ ور کړو دین علاوه ان اتورایز پرسن مې نه الاؤډ کول آئی डी कार्ड है वो मैच कर ले रेडियो सिस्टम हो सर रीजनल ऑफिसर सर बता के तो सही ना डे नाइट शिफ्ट हो जम सर
پراپر دی ټایم منیجو نو دای څه پکې څه کې راځي په strength کې راځي زم سره what are the weaknesses of their approach نو weaknesses خو بکی دنیا او نه بکی risk assessment हो نه بکی proper induction training ور کړو نه بکی سره communication proper method نو کنه communications کې د لاري ماري نه سپا pedestrian path نو صحیح ده دا ټول سيزونه پس کې راځي نو weaknesses کې راځي زم سره ها دا رااله الریډي دا چیټ جی پی ټی نه وړو پیپر هم سال کړل راغلی دی ته مخې ځه اوس په ګروپ کې شیر کړای صحیح ده ها اوس په ګروپ ته مقصود درولې صحیح ده کلیر شو نه اوس اکټیو ریکټیو مانیټرینګ باندې الریډي تاسو پوهیږئ اکټیو مانیټرینګ څه دی managing risk before accidents بیا چې کوم دی managing risk after accidents صحیح ده نو دا څه نظم سره نو what are the reactive monitoring نو reactive monitoring څه سره راځي نو ګوره دلته کوېسچن ته ګوره وای what are the reactive monitoring measuring that could be put in place by the organization مطلب دا نه چې دا نه وایي چې based on the scenario چې کوم ارګنایزیشن دی سره صحیح ده وای دا چې کوم ریکټیو مانیټرینګ دی چې دی په دې انویسټیګیشن کې یا په پرفارمنس انډیکیټر موږ ویلو کنه نو په ریکټیو مانیټرینګ کې دیو کمی خبرې انکلود کولای شي سیمپل نو د ریکټیو مانیټرینګ دنیا لکه چیټ جی پی ټی کې هم دل رالی په نیټ کې دنیا شو ریکټیو مانیټرینګ اکسیډنټزم سره انسیډنټزم سره نیر میسزم سره ورکر کمپلینټزم سره دغه چې کوم دي سره دا ابسنټیزم شو زم سره دا بل چې کوم دی زم سره دا انفورسمنت ایکشن شو زم سره لیګل چې کوم قانوني ټیم وغیرہ دغه کې زم سره دا ټول پسې کې راځي په لیګینګ انډیکیټر کې د اکسیډنټ نه پس چې کوم خبري مسلو ته ما کې او دین علاوه سره سیناري only what reactive monitoring چې کوم دی زم سره could be available for use the organization نو پر سیناریو کې اکټیو مانیټرینګ کم کوم مازینا سلور پوینټ نو سلور خبرې دي یاره اکټیو مانیټر بار د ما ونه ولا نه خبره ته دا ما کړی و یاره کم ان اتورایز کسان به نه لاو کول کارډ به ولې چیکاو چکر به لگاو چیکینګ به کاو دا اکټیو مانیټرینګ کې راځي لکه دا غي به پراپر د چیکینګ کاو چې کوم سکیورټي افیسر کوم انټر شوی دی نه دی صحیح ده بلکې دا اډیټ هم په اکټیو مانیټرینګ لیکل شي تاسو 5-7 پورې لیکل شي صحیح ده خدین علاوه considering the impact and management of change په دې کوېسچن کې زه لږ هم دغه کوشش کوم چې لاین ته کوم اوس څنګه زم سره مخکې مونږه ګوره دیو چې کله انویسټیګیشن نوکو نو دیو اوس پسې کې راوړي په منیجمنت کې چینجز راوړي لکه انویسټیګیشن دا خبره مونږ کړو کنه چې را کله مونږ انویسټیګیشن وکړو مونږ می خبرې نو امپلیمنټیشن از مور پرابلمټیک دین ایوالویشنز نو چې دیو اوس کله امپلیمنټیشن کوي نو دیو په منیجمنت کې سره راوړي چینجز راوړي صحیح ده نو د چینجز د وجې نه بیا سره سي امپیکټ راځي نو دا امپیکټ موږ په کومه طریقه باندې څه کوو منیج کوو په دې باندې موږ غټ باس کړو نو ا منیجمنت اف چینج ټیم was set up by the secure national management team چې کوم سره نو دیو څه چلو کو منیجمنت چین ټیم دیو چې کوم د سیټ اپ کوم سره صحیح ده نو explain why the competence of this team is important in the management of change why मतलब the competence of this team is important the question ظاهر ده the importance of competence ستانه یاد چیرې دی ولی مطلب دا چیرې competency ولی important ده په دې ټیم کې نو competency importance دا نه سيناريو بیس ته قسم نه دی د بار نه تاسو د دې باندې لیکل کولای شئ صحیح ده importance of competency باندې تور کې یا چیټ جی پی ټی ته ور کې جوړالي ده صحیح ده په دې طریقه کار باندې او دبل چې کوم دی سيناريو بیس ته نو based on the scenario only what type of change required management of change control مطلب دا چې کم امپیکټ راغلی زم سره صحیح ده نو دا چې کم قسمه چینج په منیجمنت کې ریکوایرډ دی چې موږ دا کنټرول سکو منیج کوو په کومه طریقه باندې نو کم قسم چینج پکار دی یا الریډي موږ لګ ویلم دی ګور اول خو دیو ته کار وکړو چې پر ریسک اسسمنت ریویو کې دیو چینج راوس یا به 4-5 میاشتې کړو پر دین علاوه ریسک اسسمنت کې دین علاوه پر ریویو کې چینج پکار دی دین علاوه چې کوم د زم سره شیر ټریننګ شیډیولز کې مطلب دا چې چینج پکار دی صحیح ده شیډیولز په ټایم باندې پکار دي
دین علاوه کوم دی ریسک اسسمنٹ په ټایم باندې یا دین علاوه کوم دی په هفته کې 2 ځل دین علاوه ډیلی انسپیکشن پکار دی صحیح ده نو دا قسمه انسپیکشن کې چینج پکار دی سیفټی ټور راوسته پکار دی صحیح ده سیفټی سامپلینګ کول پکار دی ډیلی بیسس باندې چې کوم امونګه اکټیویټیز وی نو صحیح ده کلیئر دی کوېسچن هم ځین ترازی اوس پالیسی ریویو چې کوم دی why might the health and safety policy required a review نو ریویو موږ د څه د وجې نه کوو چینجز کې کم چینجز دي ګوره په پالیسی کې چینج راتلی شي په ریسک اسسمنٹ کې چینج راتلی شي ریسک اسسمنٹ مطلب دا چې اکسیډنټ پروژې هم څه چینج په منیجمنٹ کې چینج راتلی شي په دې نه علاوه چې کوم دی زم سره ورک سایډ کې چینج راتلی شي په منیجمنٹ کې راتلی شي په ورک فورس کې چینجز راتلی شي دا ټول سیزونه موږ چینجز وي دا نه سیناریو بیس نه دی دا لکه په سیناریو کې چینجز نشي وای دلته وای might the health and safety policy required a review د مطلب دا چې health and safety policy ته د ریویو ولې ضرورت راغی نو سرټن چینجز د وجې نه موږ ریویو کوو که نه صحیح ده او ګوره دا کوېسچن چې کوم دی زم سره په دا دی ځکه ټوټل سیناریو بیس نه دی ځکه چې په هیلث اینډ سیفټي چې کوم پالیسي وه هغه آوټ ډیټډ وه الریډي صحیح ده نو وایي د دې ولې چینجز ضرورت راغی نو اکسیډنټ شوی و که نه نو موږ ویلي چې اکسیډنټ د وجې نه موږ ریویو کوو انویسټیګیشن د وجې نه موږ ریویو کوو انفورسمنټ ایکشن د وجې نه موږ ریویو کوو صحیح ده دا سیزونه موږ الریډي ویلي monitoring and measuring audit حواله سره we comment on the strength of secure national approach to the audit مطلب دا چې audit حواله سره موږ په دې باندې باسو کو کنه نو چې کومي پازیټیو خبرې دي د audit حواله سره د چې کوم نېشنل ارګان سکیور نېشنل کوم کمپنی ده د دې پازیټیو خبرې ټوټل audit هغه موږ ویل الریډي صحیح ده نو دا ویل صحیح ده strength والا خبرې چیرې لکه مطلب دا رجره اولنې خو دا خبرو چې کله اکسیډنټ وشو نو په 6 ویک کې دنه دیو د انویسټیګیشن ډیسیژن واغستو د اډیټ چې کوم د زمسنه بیا پراپر چې کوم دی یو پراپر یو ایکسټرنل کمپیټنټ کس دغه کو هایر کو صحیح ده دا غي نه پوس چې کوم دی د پراپرلی ریجنل افیسر سایډ تر اډیټ دا غي سره کنسلټیشن وکړو بیا اډیټر چې کوم دا غي د ورکر سره کنسلټیشن وکړو ورکر ته پراپر انفارمیشن لکه صحیح خبري وته وکړي صحیح ده صحیح پراپرلی لکه صحیح ډاکومنټ ہوتا ہے لاؤټ صحیح ده دا سړي سټرینث والا خبرې دي ټوټل کلیئر دی Yes. په دې سیناریو کې کوېسچن شته خو که یو ځل تاسو یو سٹارټ واغس و یو کوېسچن باندې نو اخر سره به بیا ټول کوېسچن تاسو ته درځي واپس صحیح ده پوینټس لري چیټ جی پی ټی نو کوشش ټول ریلایبل پس باندې کوي په دغه باندې په سیناریو کوي سنه چې ټوټل دې ته کې نه یو کوېسچن بس سیټم لیکلای خو حساب هم وریا آوټ کړی یا نو هغه به مارکس نه ملوي چې څومره تاسو سیناریو سره ټچ په هر کوېسچن کې لاړې کنه نو تاسو ته پراپرلی دغه ملوي کې د دې مارکس او څه مسله نشته هیډینګ هم ضرورت نشته پس ځینې کې هیډینګ جوړیږي ځینې کې نه جوړیږي ځینې کې ډایرکټ بولټ پوینټ ساده what financial argument could be used to convince secure national management health and safety needs to be improvement دا بسو کوئی financial argument چاته معلوم دی فاینانشل ارګومنټ مونږ ویل کنه یار د اولنې دغه ټاپک د بوک ډایرکټ کاست انډایرکټ کاست لیګل فی دا ټول سیزونه پس کې راځي فاینانشل ارګومنټ کې راځي کنه درځي نت کې ورکه فاینانشل ارګومنټ به تراشي دا غینه 12 پوینټ راوالو دلته ایکسپلین کړو خپل سیناریو سره دغه کا میچ کا سره له کوس ګور میچینګ به څنګه کې لکه پوینټ تر واغ سو لیټس اباوت فاینانشل ارګومنټ کې مونږ الریډي ایکسیډنټ ان هیلث کاست منی دا خبره مونږ کړل کنه نو ترې چې ایز فرام د سیناریو کې څه چل شو ایکسیډنټ نو ایکسیډنټ کې څه چل شو فرست ایډ مونږ نور کړل نو فرست ایډ څه دی کاست فاینانشل کاست میکانیزم سره نو ایز فرام د سیناریو د انجر ورکر هیز بین treated by the hospital یا treated مطلب دا چې انجرینګ ریسیو اف فرست ټریټمنټ دا سملی کړی شي دا ټول سیزونه مې صرف په دې طریقه باندې وتا سو دا پوینټ پتا سو سن سره سیناریو کې ورا چو میچ کوي وي صحیح نه او کچا زړې پیپرې کتري کنه نو نن بولړې را پیدا ورکړي او کچا نه کتري نو نن دل پیدا الله دې کې ټول خدای غشي
کلیر شو Yes, sir. بس دا بس یوټیوب ته وخېږم مسیده او نن سبا خو مړه څوک نه ګوري ځکه چیټ جی پی ټي راغلی دی خو بیا هم ایز ا پروف به پروت وي که تاسو ان کیس بیا څه مسله وي